بسم اللہ الرحمن الرحیم وائی صاحب اڑغلام صاحب ډیر ډیر شکریہ او خیر مبارک تاسو مله مبارکی راکړه الحمدللہ ز تاسو پورا بڑگرام بڑگرام والو خپل مور پلار او دواګانو دی نتیجې من تیز ایوب میکل کالج کې اوپن میرټ باندې سلیکشن تاسو ډیر شکریہ دا کوم تاسو دواګانو دا پاسیبل کړل او جی دا د 4-5 کلاس خبره دا هغه وخت به زما ورو ډاکټر نذیر هغه وخت کې انټرنس پاس کړو نو پورا کورواله ټول خوشاله دغه نو زه هم انسپایر شوم او بیا ما هغه وخت نه ما ویلو دا کمیٹمنٹ میں کرو چې ان شاء الله زبا میڈیکل ترازم اور الحمدللہ نن زما دا خواب چې کوم دی پورا شو زه خو باوی ما د دې کامیابی راز مور او پلار دواګانی دی جی محنت تم کړی دی پورا بڑرام خلکو موږ لپاره دواګانی کړی دی خو مور او پلار دواګانو زه دې تر رسول می اول خدا جی چې میڈیکل کالج ته راتلل دا زما ماشوم توپ دی وخت نه راز ما دغه خواهش او خواب میو او بل خبر دا زری عوام او دی پاکستانیانو خدمت کول غواړم نو دا یو خفي لیدې طرف ته راغلم او مخکې به ان شاء الله رحمان دی کې هارت کې سپیشلایزیشن کوم ان شاء الله اراده مې د کارډیولوژیست و جوړېږم اصل کې هر څوک خپل ځمن ته خپل طریقې سره دی عوام او دی پاکستانیانو او دی انسانیت خدمت کوي آی تھنک ما ته دا ډېر اسانه طریقې ښکارا شته چې دې کې ډېر خدمت کړی شي غریب خلکو پوره دی انسانیت نو ما دا خوښ کړ پیغام ورکوم چې خپل سٹڈی دے آگے میں تیرے کنسنٹریٹ سا دے مور اپ لار دے خیال کے استاذانو دی عزت کے خپل سکول پین بیگ یونیورسٹی سے چون کم راگے دغه دے کہ مور اپ لار خیال کے غونی دواگان اخلی محنت تجاری اس دے ټول استاذانو دے پار بزم ټول یو بل نخدی خو اجی سے زمون پرنسپل حاجی امداد سے اغه نه زین انسپایر ام او داس ویلی شی په دویم لفظونو کې زما بیسټ ټیچر دی حاجی امداد خان